رانا وطن سيال كون دل جهان سرا ستا بادي ترا وطن ايمان ستا د کابل خور ولای لوري د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو د دفتر پمرسته د شلم ناحیه د شپږم اووم او اتم گذر اړوند په ګلباغ سیمه کې د درې فرعي سړکونو د جوړولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. د کابل خور ولای د پروژو پروګرامونو د تنظیم ریاست د غیر اختیاري پروژو د سارن عامر انجینر ذبیح الله رحیمی په دې اړه وویل، په شپږم گذر کې سړک 450 متره اوږدوالی، په اووم گذر کې 1500 متره اوږدوالی او په اتم گذر کې 410 متره اوږدوالی او وڅ خطر اتو مترو پورې سور لري چې د لختیو استنادي دیوالونو او کوچنیو پلونو په ګډون یې چارې په ټولیزتوګه د 28.2 میلیون افغانیو په لګښت د 15 میاشتو په موده کې بشپړې شوې. ما بسیار خوش هستیم کې پروژه ها اینجا الحمدلله تطبیق شد، مشکلات مردم حل شد. امروز ما د ایش گوشه از شهر میبینیم که یک محیط سالم شهری په میان آمده. مردم از فواید از این پروژه که زحمت کشیدن به همت از این مردم این پروژه تطبیق شد، از مزایا و از خوبی های از این پروژه انشالله امروز استفاده میکنند. ما از اهالی شریف صحه خواهشمند هستیم. شهرولی کابل مسئولیت داره به تمام شهر در هر نقطه‌ای که باشه خدمات ارائه شود. مردم باید از خدمات شهرولی کابل مستفید شوند. ورته مهال در شلم ناحیه اوسیدونکو د یادو سړکونو له جوړېدو خوښي وښوده، وی ویل چې اوس مهال یې د خاورو خټو له امله یو شمېر ستونزې هوارې شوي دي او ترانسپورتي او ټولنیزو اسانتیاوو ته یې لاسرسی موندلی دی. دوی ژمنه وکړه چې د نویو سړکونو او عامه تاسیساتو د ساتنې په برخه کې به له کابل ښاروالۍ سره مرسته کوي. بعد از این به ما و شما تعلق داره. کمی ساحه را که برای ما آباد ساختن، سرک را که جور کردن، حفظ و مراقبتش به دوش ما هست. ما باید بسیار به احتیاط عمل بکنیم و این را حفظ و مراقبت بکنیم. جای بسیار مسرت و خوشبختی است که بعد از 20 سال اولین سرک است که در منطقه ما تعمیر میشه و ما بسیار خرسند هستیم. ما از شهرولی کابل و از ناحیه بیستم یک جهان ممنون و سپاسگزار هستیم که در این قسمت توجه کردن. نو مخت په مخ کې داسې کوم خدمت د شهروالۍ لخوا نه اوسوئ. فضل د خدای ده، د عمارت په راتلو سره د موږ خلکو او د موږ منطقې ته بالکل د مسؤلینو توجه ډېره سوې ده. مخکې له دې دلته دغه سړک جوړ سي موږ ډېر مشکلات درلودو په دې ساحه کې. نو فضل د خدای ده، د مسؤلینو د توجه ډېر په معیاري ډول په ښه کوالټي جوړ سوی ده او خلک له دې سړک نه ټول راضي دي، خصوصا له شهروال صاحب نه، د شهروال صاحب له هغه ټیم نه چې موږ ته خدمت کړی ده، او موږ له دې خدمت نه ډېر خوشحاله یو. چې کوم عواید موږ شلمانه کې ټولوو، له دې نه موږ څو چنده زیات خدمت په شلمانه کې کوو. دا د عمارت نظریه ده او د شهروال صاحب د تخنیکي مسؤولینو. موږ له عوایدو نه زیات تطبیق په ناحیه کې کوو. هر نه غالبا همداسې خلکو ته زمینه د کار برابرو، خلکو ته لارې جوړوو، پلچکونه جوړوو. دا مسؤلیت د عمارت ده به کوي او ساتنه یې تاسې په غاړه ده، ساتنه یې تاسې وکوئ. دا نن خو موږ چې دعا کوو خلاصوي در سپارو یې، نو تاسې د حفاظت وکوئ، د ساتنه وکوئ، د نه کار واخلئ. بس تاسې به هم خوشحاله یاستئ، ولس به هم خوشحاله یي، حکومت به هم ټول به خوشحاله یاستئ. شهروال نه ډېره مننه چې دغه کوم کارونه چې زموږ په دې د کابل ښار کې کېږي د ولس ته یې اعتماد وربخلی دی. ولس دلته ډېر مطمئن شو چې دغه زموږ وطن جوړېږي، زموږ ښار جوړېږي. نو ټولو نه مننه کوو سه. Grana watana siam kawan bila jahat.